نو موږ او تاسو به درود شریفه دا بار بار یو ان شاء الله چاته به نه محتاج کیږو. او یاد ساتئ تاسو مدرسه چې روانه ده دا حلقه د درود شریف برکت ته. او تاسو ته هم کده مولانا زکریا صاحب رحمت الله علیه د محبت دعوه لري نو حلقې د درود شریف ولګوي ځای په ځای باندې، کورونو کې ولګوي، مساجدو کې ولګوي، مدارسو کې ولګوي. انګلینډ نه یو مور مبارکه د الله تعالی دی د فاطمه الزهرا رضی الله عنها چې د نبی علیہ السلام لور مبارک ده، الله دې داغي سره په سب کې سره زمونږ د میندو را پاسي. انګلینډ نه هغه مور چې رابطه کوي وي درود شریف موږ وو بیانات اورو، درود شریف نه فایده اخلي. زم خدایا دا خو ستا خوښه ده چې د چا زړه ته خبره ښکته کی. الله منګه سيو زمنګ به بیان سي، زمنګ به تقریر سي. رب دا خو د ستا خوښه ده چې د بلال زړه ته په حبشه کې ایمان نصیب کو، صہیب لدی په شام کې ایمان نصیب کو. خو چې ستا خوښه نه و الله ابي جهل د رسول الله په ګوان کې د ایمان نه محروم پاتې شو. ستا خوښه نه و، ستا خوښه نه و. رب سمیہ رضی الله عنها راغلا ابي جهل عتبہ او شیبہ ته اطلاع ملو شو چې سمیہ په نوم باندې او زنانه راغله ده او د هغې د خولې نه دا اواز ترانه وتلې ده چې لا اله الا الله محمد رسول الله. بیا وی صلی الله علیه و آله وسلم. سمیہ رضی اللہ عنہ تا عتبہ غلام لی گلو ورتوی اے سمیہ ویخت بدر نپا گتو باندی اباسما. سمیہ وی بید دین باد بسوی ورتوی د دین باد بان کد خپل عقیدین شات لا نړلې لا سن بدر نکټ کما. ورتوی د دین باد وی کبیا د خپل عقیدین شات لا نړې خپې بدر نکټ کما. ورتوی د دین باد وی د دین باد کدی عقیده پرې نه خودلا نو ګره یاد سات په غشو باندې بدی جال جال کما. ورتوی د دین باد وی ختم بشی مړ بشی. سمیہ رضی الله عنها او خاندل ورتوی اے بدبختا زه خو دغه مرګ پسې ګرځما چې د رسول الله په مینه کې می بدن لومبه ټوټه ټوټه شي او د دین بعد بیا زما ار یو ټوکړه د غشو جال شي او به په ټوټه ټوټه بدن رسول الله ته ورشما. اے سمیہ ستا شجاعت سلام، ستا کرامت سلام، ستا ولایت سلام، ستا صحابیت سلام. سمیہ رضی اللہ تعالی عنہ باندے دبر نقش راغی. سمیہ پولی باندے اولگی دلا یو ظالم دلری نور باندې غش را خوشکړو چې دا سوګ ور سره خبرې کوي ځان ته ډډې تک. سمیہ په غش اولگی دلا. سمیہ وی الحمدللہ یا اللہ. سمیہ په شان دی خزی پکار دی اسین اے پاکستان والاو چې دا نمبر درنا انگلینڈ والا یو نسی درن روانی دی گوری اغوی روانی دی. قسم په خدای اغوی دومره درد اغستی دومره مینه اغستی چې اغوی په حساب نه پویږي. یوې مور را سره رابطه کوله الله دی دواړه جهان خسته کی. وای چې الحمدلله هغه سترګو با چې د هغې نه به د ګناه هغه په ډېرو کتو باندې بسرې شوې. وای مولوي صاحب وای هغه نن د نبی علیہ السلام په درود ویلو باندې الله ته ساس کی توې مبارک دي شي داسې سترګې، مبارک دي شي داسې ژبې او شونډې چې په چا باندې ورد جناب رسول الله کېږي. زویم داسې مور داسې خور زما داسې بچی د داسې مور او خور نه قربان شه چې هغوی دومره د نبی علیہ الصلوۃ والسلام محبت. او پاکستان والا زنانو
دا بیانات ورته واوروئ، دا درد ورته واوروئ چې د نبی علیہ السلام درود نه بل طرف ته ځئ، ما قسم دی ګناه نه به د نفرت پیدا شي، بیا به ګناه نه ګورې، بیا به ټي وي نه ګورې، بیا به د ګناه ماحول ته نه ځې، بیا په واده کې ګانې بجانې نه وې، بیا به د مور نافرمانی نه کې، بیا به مور سره خوله نه وې، بیا به د مور خبره منې چې کله ستا تعلق د جناب رسول الله سره جوړ شي. سمیہ رضی اللہ تعالی عنہ مبارک میں دے کس ناغبل تپوس کی سیویل زما د غش لگی دو نباتی وی نروان د سوئی اچنیزی ورته ولاړ دے ورته وی دخلین د الفاظ لارل چی الحمدللہ ورته وی لری شاب الگزار ور باندې کوما. سمیہ رضی اللہ تعالی عنہ په میدان کې ولاړه دا ویا الله وخت زن کدن راغی د غشو باران په شوړ دے سترګې ډکی ډکی دی لاندې باندې بدن نوینا بستری د وینې کې پرتا دا خړوب اوړي را اوړي چا دلر نو تاوازو کو اے سمیہ په خپل عقیده پیمانه شولي زکه ودی جړل وای نه نه بدبختا کاش زما د پر سل روح نوې سل بدن نوې او سل وړ د الله او د رسول الله نه قربان وې. دغه مینا غواړي دا مینه د پر زنانه تیارې کوي، بچی تیار کوي، زارونه تیار کوي، او ان شاء الله د نبی علیہ السلام ذات اقدس د رب العالمین ذات ځان ته د ارسنه مقدم کړي. قسم دې چې ته د الله د پاره یو ازغه برداشت کړي. الله دومره غیرتی دی چې تا سره بیا الله د ازغي په ازغي دغه نه کوي معامله.